أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. دران ولدونكو گران زدکونکو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله دې وکړي چې جوړ روغ دې روغتیا جامع مو پتان وي. نوم میرا پیالا تخلص حبیبی کوم ټولګای مدولسم. مضمون مو کیمیا، موضوع مو د پیرانوز او پورانوز کړیو، د پیران د پوران او پیران کړیو پیژندل او همدارنګه د پیرانوز او پورانوز قندونو سره بلتیا ده. تیرو درسونو کې ګران زده کوونکو موږ تاسې کاربوهایدریتونه لوستي وو، یا هایدریت کاربون یې هم ورته ویل. موږ وی هغه مرکبونه دي کوم چې په خپل ترکیب کې کاربون، هایدروجن، اکسیجن عناصر ولري. د کاربوهایدریتونو اړوند موږ تاسې عمومي فرمول لوستی وو، او دا خبره مو کړې وه چې قندونه پولی الکول دي. ممکن دغه قندونه چې کوم دي الدهایدی وظیفوي ګروپ په خپل ترکیب کې ولري، نو ورته آلدوز ویل کیږي. ممکن د کیتونونو وظیفوي ګروپ په خپل ترکیب کې ولري، نو ورته د کیتوز قندونه ویل کی. د تیرو درسونو پر دوام نن ورځ موږ تاسې کومه موضوع چې ده هغه د پیرانوز او پورانوز قندونو پیژندل دي. موخه مو د پیران او پوران کړیو سره بلتیا ده. گلوکوز قند چې تیر درسونو کې موږ تاسې ورباندې بحث وکړلو، یو ساده مونوسکراید یا یو قیمته قند دی. په خپل ترکیب کې د الدهاید وظیفوي ګروپ درلودلو، نو ځکه د الدوز یا الدو هکزوز قند په نامه سره هم یادېدلو. دغه د گلوکوز کوم قند چې دی، کله چې دا اوبو ته واچول شي، محلول یې په اوبو کې داسې یو کړۍ جوړوي، کړۍ ته ورته شکل رامنځته کوي، او کولی شي چې هیمی ایسیټال تشکیل کا. دغه هیمی ایسیټال چې کوم دی، هیمی ایسیټال اصلا د غیر متناظرو کاربونو د شمیر زیاتوالی ته ویل کی. یعنی کله چې په یوه مرکب کې غیر متناظر کاربونونو شمیر زیات شي، دغه پیښې ته هیمی ایسیټال ویل کی. خو دغه کومه د کړۍ رامنځته کیدل چې کوم دي، دا په آلدوز قندونو کې د اول او پنځم کاربون ترمن جوړیږي چې د پیران په نامه باندې دغه کړۍ رامنځته کوي. په څه نامه باندې؟ د پیران په نامه باندې دغه کړۍ رامنځته کوي. دغه کړۍ چې کومه ده، یا دغه حلقه چې کومه ده، حلقوي ایترو ته ورته ده. نو ځکه گلوکوز قند چې په اوبو کې حل شي، محلول حالات باندې داسې یوه کړۍ جوړی وي، هغه کړۍ ته موږ تاسې بیا پیرانوز ویو. څه ورته وایو؟ پیرانوز ورته وایو. تاسو ګرانو زده کوونکو متوجه شئ تختې ته، لکه څرنګه چې تاسو هغلته د سکرین په مخ باندې ولیدل، د ګلوکوز مالیکولي فرمول چې کوم و، سی شپږ اچ دولس او شپږ، دا د ګلوکوز مالیکولي فرمول و. اما د ګلوکوز جوړښتیز فرمول په دې ډول سره دی، هغه په خپل ترکیب کې د الدهاید وظیفوي ګروپ لري، د څلور، د پنځه، د هم شپږ، سی اچ دوه رابطه، او اچ رابطه، او اچ رابطه، او اچ رابطه، او اچ رابطه، او اچ. دغه قند ته موږ تاسې ډی ګلوکوز ویو. دا چې ډی څه شی ده، وروسته ورباندې بحث کیږي. ډی ګلوکوز قند ورته ویو. خو په دغه ډی ګلوکوز قند کې کومه حلقه چې جوړیږي، کله چې دغه د ګلوکوز قند اوبو ته واچول شي، څه شي ته واچول شي؟ اوبو ته. دا قند د اوبو په واسطه هایدرولیز کیږي، نه ځکه مونوسکراید دی. پس دا په اوبو کې حلقوي ایتارو ته ورته یوه کړۍ جوړوي په دې شکل سره. یوې موضوع ته مو فکر وي ګران زده کوونکو، چې په دغو الدوز قندو کې، ځکه دا د الدهاید وظیفوي ګروپ لري، نو ځکه دغو قند ته موږ تاسې الدوز قند ویو. همدغه قند موږ تاسې د الدو هکزوز قند په نامه سره هم یادولی شو. تېرو درسو کې مو ورباندې بحث کړی دی. خو په دغو قندونو کې د اول او پنځم کاربون، اول او پنځم کاربون، اول او پنځم کاربون ترمنځ کړۍ رامنځته کیږي. په دې ډول سره تاسې متوجه شئ ګرانو زده کوونکو، سی اچ رابطه، سی اچ د دوه، سی اچ درې، سی اچ څلور، سی اچ پنځه رابطه، سی اچ دوه رابطه، او اچ. ګورئ، د اول او پنځم کاربون ترمنځ دغه اول کاربون شو، د دویم کاربون شو، دریم شولو، څلورم شولو، پنځم شو، دا هم څه هم شو؟ شپږم. نو د اول او پنځم کاربون ترمنځ یو اکسیجنی پول صورت نیسي. شي صورت نیسي؟ اکسیجنی پول صورت نیسي. په دغه شکل باندې یوه کړۍ منځته راوړي. که چیرې د هایدروکسیل خپل ګروپونه ورباندې وصل کړو، تر څو چې تکمیل شي، رابطه او اچ، رابطه او اچ، رابطه او اچ تکمیل شولو. دغه کړۍ ته موږ تاسې اوس دغه کړۍ چې ده کټ مټ وي پیران ته ورته ده. څه شي ته ورته ده؟ پیران ته ورته ده.
پایران چی دی هغه حلقوی ایتار دی کوم ایتار دی حلقوی ایتار دی د کړی په شکل باندې په خپل ترکیب کې دی ایتار وظیفوی گروپ لري نو دغه کړی ته موږ تاسو پایران ویو څورته ویو پایران په نام سره یادیو نو کله چې دا کړی پایران شو اړوند خاندې موږ تاسو بیا د پایران په پای کې دی او اس یو ورستړی لیکو د پایران روز خاند په نام سره یا دیگی ما تاسو دی همدغه کاند اړوند یو مدل هم چمتو کړی دی لکه څنګه چې تاسو په سکرین کې ګورئ یو شپږ زولی حلقوي تار دی ګورئ په دې ډول سره جوړه کړی دی هغه یعنی که چیرې ګلوکوز اوبو ته واچول شي محلول یې کړیز جوړښت رامنځته کوي د پایرانوز په نامه یادیږي دغه پایرانوز کړی چې کومه ده د پایران حلقوي ایتارو سره سره کوم ده ورته والی لري ګورئ دغه حلقوي ایتار دی په دې کې د ایتار وظیفوي ګروپ د کاربون اتومونه د کړی په واسطه سره سره کوم ته شوی دی وصل شوی دی دا شولو د ګلوکوز کړی چې هغې رامنځته کړله د پایران کړی هغو کان ته موږ تاسو ویلی شو څه شی پایرانوز ګران زده کوونکو بله کړی چې کومه ده هغه د پوران کړی ده پراکتوز قند چې یو ساده مونوسکراید دی په خپل ترکیب کې د کیتون وظیفوي ګروپ لري نو ځکه هغو مرکب ته کیتو هیکزوز مرکب یا هغو قند ته موږ تاسو کیتو هیکزوز قند هم ویلی شو په محلول کې کله چې اوبو ته واچول شي اویا فیصده هیمی اسیټال جوړوي اویا فیصده د غیر متناظرو کاربونو شمیر یې زیاتیږي په پراکتوز قند کې د کړۍ د پراکتوز قند کې چې کومه کړۍ رامنځته کیږي هغه د دویم او پنځم کاربون ترمنځ ده څوم کاربون ترمنځ ده د دویم او پنځم کاربون ترمنځ جوړیږي او دا کړۍ پوران ته ورته کړۍ ده چېشته ورته کړۍ ده پوران ته ورته کړۍ ده نو ځکه کړیز پراکتوز ته پورانوز هم ویل کی ګورې ګران زده کوونکو مخکې موږ د هیمی اسیټال خبره وکړله اصلا دغه د غیر متناظر کاربونو زیاتېدو ته هیمی اسیټال وی تیر راتلونکي درسو کې موږ تاسو به ورباندې بحث کو دغه یو غیر متناظر کاربون دی ځکه دغه څلور مختلف معویزې لري دغه غیر متناظر کاربونونه په داسې علامه ښودل کیږي یو دوه درې څلور دا څلور غیر متناظر کاربونونه لري اما همدغه غیر متناظر کاربونونه هغلته پنځو ته تبدیل شوي دي دا یو دوه درې څلور پنځه غیر متناظر کاربونونه شول دغه پیښې ته هیمی اسیټال هم ویل کیږي نو ګرانو زده کوونکو د پوران کومه کړۍ چې کومه ده هغه د پراکتوز مونوسکراید یا کیتو هیکزوز قند څخه لاسته راځي په دې ډول سره نو د پوران کړی په دې شکل درمنځته کیږي ګورې ګرانو زده کوونکو سی شپږ اچ دولس او شپږ دا یو د مونوسکراید مالیکولي فرمول دی اما که چیرې موږ تاسو د پراکتوز چې یو کیتوني قند دی جوړښتیز فرمول لیکو نو لیکو چې سی اچ دوه رابطه او اچ رابطه کاربون دوی اړیکې د اکسیجن سره دی درې څلور دی پنځه دی هم شپږ سی اچ دوه رابطه او اچ رابطه او اچ رابطه او اچ رابطه او اچ دغو قند ته موږ تاسو دی پراکتوز ویو دی پاراکت اوز دی پراکتوز په نامه سره یادیږو دا چې ولې ډي ورته ویو وروسته ورباندې بحث کو پراکتوز قند ځکه ورته ویو چې د دغه قند دویمي کاربون اکسیدیشن شوی دی همدغو مرکب ته موږ تاسو کیتو کیتون وظیفوي ګروپ هیکزوز هیکزو شپږ کاربونه دی اس ای ورستړی کیتو هیکزوز قند هم ورته ویل کی که چیرې دغه مرکب اوبو ته واچول شي چیرته واچول شي اوبو ته په اوبو کې تقریبا دغه اویا فیصده څو فیصده اویا فیصده کړیز جوړښت غوره کیوي سره کم جوړښت غوره کیوي کړیز جوړښت غوره کیوي په دې شکل سره خو یوې موضوع ته فکر وي په کیتوز قندونو کې کړی چې کومه ده هغه د دویم او پنځم کاربون ترمنځ جوړي څوم کاربون ترمنځ دویم او پنځم کاربون ترمنځ یو دوه درې څلور پنځه شپږ یو دوه درې څلور پنځم کاربون ترمنځ کړی سره کوم ته کیږي تشکیلیږي نو په دغه شکل سره دوی کړی رامنځته کیږي متوجه شئ کړی یې په دې شکل سره ده سی اچ دوه رابطه او اچ رابطه کاربون دوه درې څلور پنځه رابطه سی اچ دوه او اچ ا د دویم او پنځم کاربون ترمنځ که چیرې اوس نمبر وهنه ورباندې وکړو یو دوه درې څلور
پینزه د دویم او څوم کاربون ترمنز پینزم کاربون ترمنز کړی رامنځته کیږي. دغه کړی چې د حلقوي ایتارو سره ورته ده، چی سره ورته ده؟ حلقوي پینزه زولعي ایتارو سره ورته ده. د دوغو ایتارو سره کټ مټ ورته ده. په خپل ترکیب کې د ایتارو وظیفوي ګروپ لري. نو که چیرې موږ تاسې دوغو کړی ته پوران ویو، څه ورته ویو؟ فوران. پس مقابل قند ته به څه ویو؟ فورانوز. فوران او اس ای فورانوز قند په نامه سره هم موږ تاسو یادولی شو. یعنی که چیرې د پراکتوز قند اوبو ته واچول شي هایدرولیز کیږي نه، بلکې په محلول کې اویا سلنه کومه کړۍ جوړې وي؟ د فورانوز کړۍ جوړې وي، د فوران کړۍ جوړې وي. نو ځکه پراکتوز قند ته کوم قند ویل کیږي؟ فورانوز قند ویل کیږي. دغه دی پوران کړی په دې ډول جوړښت لري. پنځه زولی په خپل ترکیب کې دوه ګونې اشتراکي اړیکه اکسیجن لري، حلقوي ایتارو ته سره کمته ده، ورته ده. ګرانو زده کوونکو، دا وزموږ تاسې د نن ورځې موضوع، هغه هم د پوران او پایران کړی وي. بله موضوع چې ده هغه د مونوسکرایډونو یو ځای کېدل دي. د مونوسکرایډونو د یو ځای کېدو څخه ډای سکرایډونه لاسته راځي. که چیرې دغه دی پایرانوز او پورانوز کړی، اصلا کړی دغه دوه قیمته کن سکروز یا بورال است راځي، هغه محلول حالت داسې د کړیو په شکل باندې د اکسیجنی پول په واسطه، چې دغلته د اکسیجنی پول په واسطه باندې د منفي یو مالیکول اوبو په ایستلو سره، کله چې د پایرانوز او پورانوز کړی سره یو ځای شي، د یو مالیکول اوبو په ایستلو سره دوه قیمته کن دای سکراید لاسته راځي، چې هغه د سکروز په نامه سره یادیږي. د دوغو دوه قیمته کن هر یو جوړښتیز واحد چې دی مونوسکراید دی. ګوري دا هم یو مونوسکراید و. دغه کړی ته موږ تاسې پورانوز وی، چې حلقوي تره ته ورته وه پوران. دغه کړی ته موږ تاسې پایرانوز وی، دا د ګلوکوز نه لاسته راغلی وه په اوبلن محلول کې، دا د پراکتوز څخه منځته راغلی وه. نو که دواړې کړۍ سره یو ځای شي، د یوه اکسیجني پول په واسطه یو مالیکول اوبه له لاسه ورکړه، سکاروز ورڅخه لاسته راځي. څه ورڅخه لاسته راځي؟ سکاروز ورڅخه لاسته راځي. سکاروز دوه قیمته قند ډای سکراید دی. هر یو واحدی به په نامه سره یادیږي، د مونوسکراید په نامه سره یادیږي. ګرانو زده کوونکو، دا وزموږ تاسې د نن ورځې موضوع. په ورځنیو چارو کې د قندونو کارونه ده. قندونه چې دي، کاربوهایدرتونه چې کوم دي، دا عضوي مواد دي. اکثریت یې په اوبو کې حلیږي، اکثریت یې خوږ خوند لري، په خاص ډول باندې ګلوکوز د ماشومانو د غذایي موادو جوړولو لپاره، لکه د شیرینیو جوړولو دپاره، چاکلیټو جوړولو دپاره، یو تعداد شربتونو جوړولو لپاره ورڅخه ګټه اخیستل کیږي، د بورې د ترلاسه کولو لپاره ورڅخه ګټه اخیستل کیږي. ګلوکوز د عصبي سیستم د جوړښتیز واحد د نیورون یوه ډېره کافي غذا ده. تاسو کلیدلی وي ځینې وخت د ماشومان چې په وړکیتوب کې یا د خپل ماشومتوب په دوره کې بوره ډېره خوښي وي، ځکه هغه وخت بوره چې کومه ده په عصبي سیستم دپاره په خپل ترکیب کې ګلوکوز لري. نو د ګلوکوز چې د عصبي سیستم دپاره یوه ډېره کافي غذا بلل شوې ده. نو سړی چې یا یو ماشوم د خپل ماشومتوب په دوره کې د بورې زیات خواهش کاه، د هغې وزینه علت دا دی چې د عصبي سیستم ګلوکوز غواړي، تر څو عصبي سیستم یې سره کمته شي، پیاوړی شي. د نن ورځې درس اړوند مې تاسو ته د کانکور یوه پوښتنه چمتو کړې ده. هغه پوښتنه داسې ده، د پراکتوز قند په اوبلن محلول کې په کوم شکل سره کړۍ جوړې وي؟ د پراکتوز قند د پوران په شکل سره، پوران ته ورته کړۍ جوړې وي. کورنۍ دنده مو دوې پوښتنې دي. هره پوښتنه څلور ځواب لري، سم ځواب یې وټاکئ. اوله پوښتنه، د ګلوکوز قند په اوبلن محلول کې په کوم ډول باندې کړۍ جوړې وي؟ څلور ځواب سم ځواب یې وټاکئ. دویمه پوښتنه، که چیرې د ګلوکوز او پراکتوز قندونه سره یو ځای شي، کوم لاندې مرکب جوړې وي؟ څلور ځواب لري، سم ځواب یې په نښه کړئ. تر بیا چې زه ستاسو په درنه چوپړ کې حاضرېږم، په لوی او بښونکي الله مو سپارمه. ښه وخت، ښې چارې. اللهم مل شه.